وای ورېږه چې په خپلو لاسو وګټې نو بیا به ولله واده وکړو. نو ته پلار پسې شو چې هغه په خپلو لاسو وګټې او ته ولله واده کې ته پلارې بیا ته پلار پسې شوې بیا په خپلو لاسو به نه ګټې او ته به ولله واده کې. دا په تا باندې د بچي درې حقونه دي. حق دی دا په تا باندې دا به ادا کې بچی نه به واده پلار کوي. دا د بچي دا د پلار حق دی. خرج ته به ولله ګورې خصم ځای به ولله ګورې پلار او د بچي دا حق به ادا کوي. نو تا بچی د صحیح نوم کېږه خوراک اداب ورته وښایه. قال الله او قال رسول ورته وښایه او واده والله په ښه ځای کې وکړه چې کله بلوغ ته ورسي. علما وایي چې کله لور یا زوی بلوغ ته ورسېدلو او پلار یې په واده قادر دی او دله واده نه کوي قادر پې دی او دله واده نه کوي علماء وایي چې دا هلک کوم ګناه کوي پلار ورسره په دې ګناه کې شریک دی. په دې ګناه کې ورسره پلار شریک دی. دا پلار د حق نه ادا کوي. دا د پلار حق دی. دی ولې دا حق ولې نه ادا کوي؟ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پسې یو پلار راغی شکایت یې وکړ وایي د بچی نه مې نه یم خوشاله. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ولا بچی راوغوښتو او وایي سیده بچی ته وی بچیا وستا درې حق دی چې هغه دی پلان ادا کړی دی او کړی دی. نو اولنی حق دی چې د بتاله نوم صحیح خو دی سره ویني خو دی لري هغه چې ورته نوم وی نو دا هغه نوم ما دا وا غنګوټو دا هغه نوم ما نه وا غندو غنګوټ نو یو حق دی لږه ځای کړه دی چې نوم چې بچی له نوم خو دی غنګوټ نو چې تا وی لا وبکان او توت او دا نومونه کې دی او بیا سبات بیا د سبا ګیله کې چې دا زما بچی دی او زما خیال نه ساتي تا ول نوم مول د صحابین کې خوړو نو د نوم معنی وا غنګوټو وی دویم حق د ده داو چې د ده به قال الله او قال رسول ته خولې د روح فضابه دې ادا کړې وه وی بچا بچیه صح حل دی وی چې د پوه شوی یم نو دا سره وي او ګړې را ته مخه ګړډ چې دا سره وه وی دویم حق د لم ځای کړلی وی درېم حق د ده داو چې به ښه ځای کې ول د ده رشته کې وی رشته دې به کوم ځای کې کړل وی وینځي را به ښه کې کړل وی درې واړه حقونه دی ول نه ځای کړې دي او ته څنګه د بچیه د حق مطالبه کې تا د بچی حق ادا کړی دی تا د بچی حق نه دی ادا کړی او ترنګ د بچی نه د حق مطالبه کوي د بچی نه سبب یا مولای صاحب ته وایي مولای صاحب وایي پی ایچ ڈی کړی دا او ما ته کنزل وکړل نو مولای صاحب ورته وایي وایي ته چې د پی ایچ ڈی کې دا کتابونه ویلې کنه په دې کې شته چې وبالوالدین احسان د مور او پلار سره بخښل وکړي او رضا در رب او رضا د پلار کې د دابطي کتابونو کې شته وای غالب وي مولای صاحب زما په کتابونو کې خدا نشته نو پلار ته وای پلار ته مولای صاحب وای چې دا ستا ګناه ده دا په دې کتابونو کې دا نشته تا دې علم ته کې نه ولې دي تا دې قران ته کې نه ولې دي تا دې مدرسې ته لېګلې دي چې د ته پلار او مور خو ولې وي فارسي د خوای چې پلار را سره په کور کې او پلار وای چې د را سره په کور کې زویرا سره په کور کې یو کس کوي او سیګینو نو دا حقوق د پلار دی دا مزه کوي په دې به پلار د ورځې قیامت پورې سیموار چې بچلې دینی تربیت به ورکړي.